بسم الله الرحمن الرحیم بیا هم ټول محترم دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول بار ته جوړ وي. زیاتو دوستانو غوښتنه کړې وه چې په پای نیټورک کې یو نوی سره راغلی دی، میسیج راغلی ده، هغې په اړه که لنډه ویډیو جوړه کړئ ښه به وي. نوی ویډیو چې ده هغه ما مونږ هم کتلی ده، پی آی آفیشیل ټیلیګرام چینل ده. لکه څنګه چې مثال په ډول سره مونږ چې یو چاته وایو چې واټساپ ګروپ ده په دې کې جوائن شي، یا مثال په ډول سره د فیسبوک صفحه ده، یا د فیسبوک ګروپ ده، یا مثال په ډول سره بل څه ورته ښایو، همدغسې د ټیلیګرام چې ده ډېر دوستان به همدغه استعمالوي. که چیرې ټیلیګرام لارئ په موبایل کې، تاسو کولی شئ چې همدې لارې نه هم تاسو د پای نیټورک سره چې دي هغه یو ځای شئ. نو که چیرې ټیلیګرام ډاونلوډ کول غواړئ، کله چې پلی سٹور ته راغلی، پلی سٹور کې ټیلیګرام ورته ولیکئ، لکه ما خو مخکې لیکل شوی ده همدغه ځای ته. مثال په ډول سره تاسو راغلی، ټیلیګرام به ورته ولیکئ همدغه سر کې ټیلیګرام. نو همدغه ټیلیګرام دا تاسو چې دي تاسو انسټال کوي، تقریبا 500 میلیونه خلکو انسټال کړی ده تر اوسه پورې، یا دوی استعمالوي. مشهور اپلیکیشن ده چې زیاته په ټوله نړۍ کې زیات خلک استعمالوي، د میسیجنګ په خاطر استعمالوي، یا د میسیج د لیګلو را لیګلو، یا د ډیټا د لګلو را لیګلو په خاطر استعمالیږي. نو تاسو هم استعمالولی شئ، بس همدغې په خاطر چې دي همدغه فای نیټورک چې ده دا هم ټیلیګرام کوم اپلیکیشن چې ده همدا استعمالوي. د همدې لارې نه تاسو د همدغې پای نیټورک سره یوځای کېدای شئ. نو خدای دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوې وي. د لا نورو خوندورو تازه او اپډیټ ویډیو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. تر بیا پورې خدای پامان.